زه چې ماشوم وم نازولی ومه، د چا بچی وم چاته ښکلې ومه، د چا بچی وم چاته ګران ومه زه، د چا د جو بل زړه ارمان ومه زه. تل به یې زړه کې ارادې کولې، پلار به مې ما سره وعدې کولې، ته به د کور کلي رهبر جوړېږې، پلار مې ویل ته به افسر جوړېږې. ته چې د کور کلي رهبر جوړ شي، پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي، نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کومه، زه به د کور مړی ژوندي کومه. یو ورځ د مور نه یې په غلا بوتلمه، داجي مې سکول ته په ژړا بوتلمه. هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړو، هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړو. اومه مشغول د دوی خبرو سره، سکول نه راتلم چې د ملګرو سره. زمونږ په کور کې لوی او وړو جړل، هم پکې ښځو هم سړو جړل. زه لا خبر نه ومه، زه لا اوتر نه ومه چې ور داخل شومه په کور دننه. ما ویل سم شومه په ګور دننه، چې مې کاکا په غم ککړ ولیدو، ما مې داجي په کټ کې مړ ولیدو. ترور مې په لاسو کې ازغي ماتول، مور مې د لیجو نه بنګلي ماتول. هغه بې شماره سویلي کړي وو، د ماما شونډو مې پتري کړي وو. د مور د خولې نه مې توبې ووتې لکه د واورو نه لمبې ووتې. خور مې لا پوهه په دې سوال نه وه، ځکه وړه وه لا د کال نه وه. خور مې لا پوهه په دې سوال نه وه، ځکه وړه وه لا د کال نه وه. د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل، ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل. ما ورته وې زما ټکجنه داجي، راپاسه شا به دروغجنه داجي. زما د هر سوال جوابونه راوړه، راپاسه ما له کتابونه راوړه. په اور دې ګټ کړم لیونی دې کړمه، بېبې چې ځان ته رانږدې دې کړمه. راته دې وې غږ وارخطا ونه کړي، بچیه زړه کلک که ژړا ونه کړي. راته دې وې غږ وارخطا ونه کړي، بچیه زړه کلک که ژړا ونه کړي. ما ورته وکتل مسکی غوندې شوم، په دې خبره لیونی غوندې شوم. ما ورته وې زما نادانې بېبې، ما ورته وې په ما ګرانې بېبې، زمونږ د خلکو نه جدا نصیب و. ما ورته وې زمونږ به دغه نصیب و، مونږ ارماني وو په ارمان پاتې شو. مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو، مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو، مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو.